بسم الله الرحمن الرحیم دا نظم دې زما د عنوان دی یتیم بچی او د خار په ډیرانونو چې کوم داسې ماشومان دا ډیر په ډیرانونو ګرځي او دا کبار را غونډې نو په دغې بابت باندې دا ما لیکلی دی او نظم سداسې دی چې وایي د خار په رڼاګانو کې تیرې بلا بلا وي د خار په رڼاګانو کې تیرې بلا بلا وي د بعضې جړاګانو کې کیسې بلا بلا وي او غرمو په یو لاره د ناکام را تېرېدم څه نوي کارنامې لپاره انجام را تېرېدم یو ښکلی بچنګې مې په ډیران په نظر راغې ګرمۍ نه تر خولې مې یو ارمان په نظر راغې او دی نو د کباړ د د لاسونه د قلمو دی نو د کباړ د د لاسونه د قلمو خو تاو ترېنه د کور مصیبتونه په قدم وو زه غلی ورنږدې شوم ما چې وپوښته تې حال زه ولی ور نږدې شوم ما چې وپوښته تې حال نو جړا کې غریب نیولی جواب راغې که د سوال وي یتیم یمه بې پلاره نه لرم څوک سره به یتیم یمه بې پلاره نه لرم څوک سره به را او د چا نه زه روټۍ او جامه وغواړم چې را او یو مور لرم بیماره چې په کټ راته ټوهېږي یو مور لرم بیماره چې په کټ راته ټوهېږي که دا نه کوم جودا رانه د لوږې نه مړه کېږي او ماشومه خور لرمه کتابونه رانه غواړي نادانه د نکریزو سره لاسونه رانه غواړي او باران چې څنګه بهر وي داسې نه نه راورېږي باران چې څنګه بهر وي داسې نه نه راورېږي په موږ غریبانانو د چا زړونه نه رحمېږي او د اوښکو مې یو تر شلو د سترګو نه باران د اوښکو مې یو تر شلو د سترګو نه باران او دا زړه مې بسورۍ شه اورېدو چې مې داستان د اوښکو مې یو تر شلو د سترګو نه باران دا زړه مې بسورۍ شه اورېدو چې مې داستان او لمنې د کمیس چې تقریبا څلور ټوټې وي لمن چې د کمیس چې تقریبا څلور ټوټې وي بد خالې د ګرمۍ وو او رامات یې پې خولې وي او ظالمه حکمرانه چېرته ده ته نظر وکړه ظالمه حکمرانه چېرته ده ته نظر وکړه د دوو ګوتو سورې خو ته دله په سر وکړه او په ډمه خفه کېږو وایو دا به د چا خوري په ډمه خفه کېږو وایو دا به د چا خوري د ده چې لا دا حال دی چې لا حال به څه د موري او یوه سپلۍ یو شانې وه بل شانې وه بله د دې نه سوا نوره زړه کې نه مې ځایېدله یوه سپلۍ یو شانې وه بل شانې وه بله د دې نه سوا نوره زړه کې نه مې ځایېدله او ای خانه حکمرانه کم حق دله پوره کړی ته ای خانه حکمرانه کم حق دله پوره کړی ته محشر کې به الله له څه جواب د ده ورکړی ته او خپل حق په درنه غواړي د ده د سر قاتلي خپل حق په درنه غواړي د ده د سر قاتلي او چې رحم دې بې نه راځي د سور دوزخ کابلي او د ستا د هر خیرات او زکات دا بچی حقدار دی ستا د هر خیرات او زکات دا بچی حقدار دی سیوا ورکه دستانه که جامه ده که پیزار دی او مونږ ښکلي او شراب وینو جانان وینو شاعر طرف ته اشاره ده چې مونږ ښکلي او شراب وینو جانان وینو ړانده یو مونږ نه دا یتیمانان وینو او تلومر خمارونه خوبانونه مونږ ستایلي تلومر خمارونه خوبانونه مونږ ستایلي د ښکلو سترګو ځیکر او مهونه مونږ ستایلي او مونږ چرته د مجبوره سړي حال نه دی لیکلی مونږ چرته د مجبوره سړي حال نه دی لیکلی مونږ چرته حکمران ته په ده سوال نه دی لیکلی او دلته کې پکې یو شعر دی چې په داسې ناجایزو زمونږ پیکار چرته رسي داسې ناجایزو زمونږ پیکار چرته رسي خو زمونږ د خلو پاس خلکو د ذکر چرته رسي او خپل وس کوه خو چرته هم سپک مګوره سوالي ده خپل وس کوه خو چرته هم سپک مګوره سوالي ده سیوا جامه پیزار ور رسوه داسې بچي ته او یا می ځان ته را نږدې کو غلی دا مې ورته وی یا می ځان ته را نږدې کو غلی دا مې ورته وی د یوې کښتۍ سواری په جړا مې ورته وی او زما ستا یوه کیسه د وجودامو فلسفه ده زما ستا یوه کیسه د وجودامو فلسفه ده ویلې دا نه شي کېدلې ستا څه بله اندازه ده نو ما وی سخت په تا خپه یم ته په دې مې پیرزو نه یې ما وی سخت په تا خپه یم ته په دې مې پیرزو نه یې راته ویل چې مشره هغه لوی الله روزي رسان راته ویل مشره هغه لوی الله روزي رسان دی دا د دوی په وس کې نه ده که ملک حکمران دی نو بس یو آه مې زړه له راغی بس یو آه مې زړه له راغی لا اله مې زړه له راغی نو ما وی اے پاکه سبحانه د مخلوق روزي رسانه ما وی اے پاکه سبحانه د مخلوق روزي رسانه ما وی تخت حکمران را یاد د تپوس پوان را ما وی تخت حکمران را یاد د تپوس پوان را یا زما ارمان بوره کو یاد دی بچی ارمان را او دا قیامت ته د نلر کدا داغه په سر گزار کا دا قیامت ته دنه لر کدا داغه په سر گزار کدا عذاب د دنه واخله د ظالم په تنه بار کا نو شوروان بارې په سر کدا لیکون کې یو ترک نو مجاز وای چې چرته کې هم داسې بچي ویني بلګه د لاسه په سر لاس راخ کړی می دا او شو.